بدن غړي. دا د حضرت علي کرم الله وجهه د یو قول په رڼا کې ما دا یو نظم لیکلی دی چې دا یو ډول دغه قول وضاحت ورته وایي یا هغه یو شعري شکل وایي. په وجود چې مې لوی خدای و پورې کړي، سترګې خوله پښې لاس غوږونه او نور غړي. د هر یو زما نوکر زما غلامو، په چوپړ زما به بخت سهار ماښامو. دغه هر نوکر په ما څکل خوندونه، دغه هر غلام په ما خوړل کندونه. په دنیا کې که هر نور و که هر رنګ و، په دنیا کې که هر ساز و که هر شرنګ و، په دنیا کې که هر ډول خوشبویي وه، په دنیا کې که خواږه و که شادي وه. چې زما به پکې کم یو شی په کار سو، هر یو غړی د بدن به مې تیار سو. چې راوایه چوي ما ته په لمن کې، وم خوشحاله په دا هسې انجمن کې. چې تمام غړي یو زما د پاره، مخ یې نه اړوه هېڅ زما له کاره. که به زه وم خوشحاله دوی خوشحال وو، که به زه وم په زاوال دوی په زاوال وو. له ما نه سول په یوه حال کې هم ستړي، سترګې خوله پښې لاس غوږونه او نور غړي. سترګې خوله پښې لاس غوږونه او نور غړي. او دا هسې نوکران چې خدای را کړي، ورو ورو واړه پر خپل وخت باندې زاړه سول. چې زاړه سول نو عجبه سخت درانه سول، چې درانه سول نو زما د وژو بار سول. درواغ نه وایم رښتیا د وژو بار سول. تر دې بار لاندې مې ملا ولاړه کږه سوه، تر دې بار لاندې مې ساه لکه اره سوه. تېرېده را تېرېده مې پر خپل ستوني، په بیا بیا حلالېدمه په ژوندوني. که شاوه مې دغه بار تر خپله وسه، خبر نه ومه له داسې یوه کسه. چې ویریږي لږ و ډېر له خپله خدایه، دا زما درانه هډوکي تر څه ځایه. پر وژه را سره واخلې د ګور خواته، تر سرحد واړوي ما بلې دنیا ته. دغه حال ګوره و چا مرګي ته وړی، هغه و دومره همت را سره کړی. بل جهان ته یې له ما سره ووړي، سترګې خوله پښې لاس غوږونه او نور غړي. سترګې خوله پښې لاس غوږونه او نور غړي. په خوارۍ ما بل جهان ته وراوړي. په دې ځای کې دا ټول ما ته په بل شان سول. نوکرانو اوس سپین سترګې دشمنان سول. دا سپین سترګې دشمنان دې ته تیار سول. ټول د حشر پر میدان دې ته تیار سول. چې زما خلاف هر یو خپل ځان ګواه کړي، د خدای مخ ته مې بیان هره ګناه کړي. بیا چې وسوه اجازه ورته له خدایه، نو راپورته به شو یو له خپله ځایه. او ویل به یې په ما یې کړې غلا ده، هغه بل به ویل بده خو لا دا ده. د په ما باندې زبېښلې پردۍ شونډې، بل به وې په ما یې حق وخوړ د کونډې. په دې توګه چې ما څومره بد وکړي، دوی میدان ته و د حشر ټول راوړي. غټ یې درم دلته ډېر د کاب تر غرسو، اوس نو فضل که د خدای چرته ونسو. سره دوزخ ته به دوی هم را سره رغړي، سترګې خوله پښې لاس غوږونه او نور غړي.